السلام علیکم امید دے چروغ جوڑ وے ٹک ٹاک پے او د جون پ مزو کی بے خنونن پے نو بلاک کی تا سٹور تے ہر کلے وے ما خنو دا سے خبر دنگنا چی پرون پرون اپل اورز ما زیگر زم وائی فائی خراب شوی دا او دا ٹائم شو او سپوری لا پتہ نہ لگی پرون رات آغا پی ڈی سی ایل والے وچ سبار ان شاء اللہ ٹھیک شی نو سپوری ما پرون ویڈیو ام لانے اپلوڈ کڑی نو کی دی چیزن ویڈیو اپلوڈ کول لا دوبارہ سٹوڈیو تے لاشا ہاں نو بس یار دغه چلے پی ڈی سیل والا اللہ دی تاسو ته ہدایت نصیب کی او مہربانی وکای چې موږ لری نت سغم وکای کنه نو به هی کار گډ وړ دے زموږ ځای کې خبردار کنه چې زموږ ځای کې سیگنل نشته لري لکه ټلیفون وغیرہ یو پون ټلینار وغیرہ دا سیگنل نشته لري د حقیقت کلی کې دی خو زموږ ځای کې نشته لري موږ کوم ځای پاتې کیو کنه دې ځای کې نشته لري نو په دې وجه باندې موږ تر وای فای ډیر زیات غټ ضرورت دی ټول رابطه چې کنه غدي باندې واتس اپ باندې نو پتہ نه لګی چې دا پی ڈی سی ایل والے اوس کله زموږ انټرنیټ صحیح کی او اوس زه داسې تل کوم کنه چې بیګو خان والے بس تل ومه خو نو مې مونتی نو اوس راته چا ویږي دغل ته بل یو ځای راغی کی دی نو زما هلته او زما سره موټر سایکل هم نن نشته لري یو چې کوم دین هغه یو مانی موالد صاحب تل ډیوټی لا او بل چې دین بل مې رور بولې دی او هغه بل چې دی هغه هم کور نشته بل چا بولې دی نو اوس په زم پیاده نو راځي تاسو نه ځان سره بوزم چرته ځای ما چیزو خبای نو وختي راغته ما او خان والا ګورما ډیر سات مو شو کنه خکته یو ځای ته لاړم نه غیرا ته وی چې موږ لا نیو وزګار او اوس دل تر چاویج دل ته نور دی غی معلومات وکا ما غی معلومات کوم او نا کړهو دې زما په سر دې اوس څه جوړ کو زه خبر نه راخو لکه زمونږه غا پټې چې دې کنه نو گاډي ورته لکه په مشکلې زی او وب کله بارانونو شي نه غلار وب ورانه کی نو بس بیا خامخا پس وګ کوری بیا په گاډي کې نشي راوړل نو په دې وجه کني ما پس گاډي پوسټو اوسه چل کې اوس کړهو دې نو ګورو اوسه چل کې دې خاجی نو اوس کور تراله ما تقریبا 12 بجې 12 نیمه بجې دي او اوخان والا مې پیدا نکړو نو بس اوس کور تر اور رسیدم او بل دا خبره چې وای پایم ټیک شو والا هر سره ویډیو مو اپلوډ کلا نو ټیم به پکې لګي لګو هغه ته بل انتظار وکړو او زه ورته لګ آرام وکم بیا ما سپهین گپ شپ لګو خبای نو اوس راوتم پټی ته بیا زګه چې لګلا او راته پاتې دي دای دا لور د پاتې دي صرف دخکه کول غواړي نور چې دې کنه نور کار خلاص دي بس دا لګ زری به ما او رو مې را سره دی بس دا زری بو نو بیا اترې شل ګورو خو لا خپل غنم پاتې دي هغه په خان وروړو نه لاغي بری بو ترې شل کو تمار خوبانه راوړي خوبانه دی راوړي او دا اوس پاره او چای چای با هارون راوړي تا ته مې ته چای راوړا اغا تا خو دوه دانې راوړي داسې دي راټول وګه دا راټول وګه تا سره خو دوه موبایل دي مال دې نه راغی یو ورشه پاسا لو کو شابا پاسا کنه لور راکا لور دې پروت دی غلی موبایل کې شابا خبای نو ترې شلوم تیار دی نه دې ولړ لګ نه دغلتا خو زموږ غنم نشته لګ نه هغه په لو پټی کې پراته دي نو ټول کار د ځکه وجه ګډ وډ نه اوس راته صرف دالک غنم پاتې دي دای او دالک ځای پاتې دي نو بس بیا نور کار مار چې اخلاص ته خبر اخلاص شي وي خو بس غو زمون قسمت خراب دی وخان وغه نشته لري سګران کار دی یار
الکه کار کوي ما هم بانک ته لیک ټیم نه کار کوي کار شابه کار کوي کار کارو خبای نو تور تیار ده وینې اس په مې راته لیدا او مونږ لګیاوی لا پټی کې اوسمو کار راته ده اوسم ډیر زیات پاتې ده دا دا وینې لګ لګ رڼا کاری بجلی مترې نه او خیال پتی ټیم کې او مونږ لا پټی کې تقریبا 7 بجې دي دا کار راته لا پاتې ده حجی نو اوس تقریبا 12 بجې شوې 12 نه 11 بجې شوې څنګه موستان شو کنه نو موستان پوری پټی کې ما بیا لاړ مخانو پسې نو خانو والے بیا نه وو نو اسی می ټول ورځ کړهو کو نن ټول ورځ بس دی خان والے پسې ګرځیدم او پیدا مې نه کړو نو بس سبب ان شاء الله د سل کوم چې گاډي بس کوزم کور چلګي بس را کوزم بوله هغه په ګرړو مونږ مال نور بند راځي او اوس 11 بجې دي سار په 12 بجې باندې وای پي ټیک شي ول 11 بجې باندې او وای دی اوس بیا 11 بجې شو ما ویډیو اپلوډ کړی راو سپورې لانه ده شي نو وختي یو کس کمنټس کړي او وي زما والد سیب چې دی هغه په پی ٹی سی ایل کې دی بی خیری ورته ما کوي بھائی خیری ورته نو کو ما خو دې مې خو دې هدایت نصیب کی کنه خو لکه اتر دو انټرنیټ ته یار نو سړې سو وي نو اوس پورې لا ویډیو نه اپلوډ شي اوس مې چیک کړم تقریبا 700 ایم بی دا اوس 500 شوی دا نو بس تا چلو نه دي خو زه خیر الله پاک ته خیر وکي زمونږ نه نه بلاګ شو کنه نو هغه دومره کې دې چې زما بلاګ شاټ راغلی ما ګورې لا ایډیټ کړې نه دی اوس په لپټاپ را لم ایډیټینګ وکوم نو پته رات نشته هو زه دې شاټونو ته ګورم نو کې دې چې شاټ راغلی کنه نو دا غي بخنه غواړم او زمونږ نه نه بلاګ بس دومره امید دې ستاسو به خوش شوی کوتره خوش شوی نو لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکای د خپل ځان خیال ساته خپل چاپیریال خیال ساته او مال راکې اجازه ته دلو الله پامات.